السلام علیکم دے شمالی ڈوگرانو قدر مند اور دن کو اور کتن کو موجود ہم باجاور سپورٹ کمپلیکس ہے اور باجاور سپورٹ کمپلیکس کے دات ان تاسو دا گرما گرمی لیدل شی دا گرما گرمی دا پاکستان سپورٹس فیسٹیول پاکستان سپورٹس فیسٹیول تر مخه دلتا دا ټیمونه راغلي دي د هر یو تحصیل نه د خار نه د مامون نه د بارنګ نه د سراغو لر قسم او دا هر یو تحصیل خلک راغلي دي او دا ملکانان ول راغلي دي سیاسي خلک ول راغلي دي په دې کې د اولمپیک او د کرکټ مقابله کیږي او په دې کې د هر تحصیل ټیمونه یې ساخلي په دې کې ډېر بې شمېره کلاړیان راغلي دي تاسو زما شاته دا خلک او دا کړو لیدلی شئ جی گرانو قدر مند اور دن کو برکتوں کو دا ٹیم باجاور سپورٹ کمپلیکس کے موقع سے نکلے شی دا کم پروگرام چو مداغا باقاعدہ افتتاح شویر دے افتتاح را پارا ڈپٹی کمشنر باجاور او برگیڈیر دا باجاور کم دین اگر اگلے او باقاعدہ دے پروگرام افتتاح وکلا نو په باجاور کې دا هغه واحدن سټیډیم دی چې چرته په دریم ځل باندې دا پاکستان سپورټ فیسټیول ارګنایز شو او دلته د کلاړیانو په دې کې حساب واغستله نو د دې خبرې نه دا واضح کیږي چې خلک وایي چې پښتانه د شتګردي باجاورین د شتګردي نو دغه خلکو ته دا یو واضح پیغام دی چې نه خو باجاورین د شتګردي او نه پښتانه د شتګردي په چرته چې ګرونونه آباد وي هلته اسپتالونه وران وي الحمدلله زمونږ ګرونونه آباد دي نو زمونږ اسپتالونه چې کوم دي نو هغه په خاموشۍ سي پدې علاقې کې امن دې زمنګ پدې علاقې کې خوشحالي ده څنګه دلته دا قسم اکټیویټیز ارګنایز کیږي او دلته دغه شان ته خلک راځي او دا دغه سټیډیم دی چرته چې د پاکستان د انټرنیشنل ټیم چې کوم پلیران دي هغه هم راغلي دي او هغه هم پدې کې شرکت کړی دلته په مختلف میچونو کې من خلک راغلي دي په دې کې تقریبا د لس زر نه سوا پلیران به په دې پاکستان سپورټ فیسټیول کې حصه اخلي تقریبا شپږ سوه ټیمونه به په کې حصه اخلي په دې شپږ سوه کې درې سوه د کرکټ ټیمونه دي هغه شانته مختلف د هر قسم سپورټس چې کوم دي د اولمپکسو د دې ټولو په کې خپل خپل ټیمونه دي په دې کې به دا ټول حصه اخلي نو ډېر بهترین پروګرام دی اس دھرتی کا نام دنیا کے کونے کونے میں ہم روشن کر سکیں